له چاپیرالي روختي او حبسلسه جدي سارنه کیږي د حواله ککړتیا څخه د مخنیوي په مخه د کابل شهر ولې د چاپیرالي روختي او چاپیرال ساتنې ریاست لوري په لوړ پروز ودانوي کې د لګوي د فلټر لنس او د ودانوي د فاضلاب له سرنګوالي سارنه روان دي او دا لړۍ د کابل شهر ټول برخه ته غزول کیږي. په دې کار کې د کلینیکونو له ودانوي روختونونو شارګوټو لوړ پروزو استوګنیزو او سوداګریزو ودانوي سارنه کیږي او په دې برخه کې یو شمېر مالکانو ته سپارښتنې هم سوي دي او اختار کړل سوي دي سو خپل فعالیتونه له شارعي اصول او قوانینو سره برابر کړي کنه له دې پرته به ورسره جدي او قانوني چلند وسی. ما در ابتدا از کسانانی که مرکز گرمی داره و فلترشان فعال است توصیه میکنیم و تعهد میگیریم که فلترهایشان فعال بکنه و بلند منزلهایی که سیستم فاضلابشان مشکل داره به جای وصل هستند آن نجرات میکنیم و تعهد کدبی برشان وقت میتیم که دیگه فاضلابشان را جای ایلا نکنند و همچنان در قسمت بلند منزلهایی که فلتر نداره مرکز گرمی داره تعهد برشان تعهدشان گرفتیم و وقت دادیم که باید یا فلتر نصب کنه. پال ورپروز و ودانی کارخانه صنعتی فابریکو حمامون و هتلون او نور زاینی که د لوګی له تصفیه لپاره د فلتر نصب اړین او حتمی دی. د غرض هیڅ سوداګریز او هستوګنیز ودانی حق نه لري سو د فاضلاب لوري د اوبو لشتي ته راوګرځوي او په دې توګه د چاپیرالي ککړتیا سبب وګرځي.